السلام علیکم څنګه ښه جوړه سکرایس په خیر یاست نور مو وخت نظر ځای کوم درته چې مخته ځو نو ویډیو مو پارت 3 ویډیو ده سیده د دې پارت 1 هم جوړ شوی دی پارت 2 هم جوړ شوی دی چې پارت 2 پارت 1 ونه ګورئ په دې یوازې سر نه خلاصېږي سیده پارت 1 پارت 2 به دواړه ګورئ هغه به د دې په زما په یوټیوب چینل کې چې وګورئ پلی لیسټ په هغه کې اناټومي ده په هغه اناټومي کې به دا دواړه وګورئ یو اډلین ګلین دی یو بل یو په نامه باندې دی سیده هغه چې مخته ځو کوم یې مراخصه دی وی ام ای په نامه باندې راخصه دی ټیسټ او ایچ وی ای په نامه باندې راخصه دی یو دی 5 ایچ آی ای ای په نامه باندې راخصه دی سیده دا ټول هورمون دی یا کیمیکل دی یا نیورو ترانسمیټر دی دا سیده نو د دې فل فارم چې وی ام ای ټیسټ په نامه باندې دی هغه ته وایي کېږي وینلا منډلیک اسید دی ته وایي کېږي سیده او که زما کوم ځای لږ غلط کړي هغه به ته خپله سپیلنګ یې زه درته اپلوډ هم بیا به ته خپله سم کړي سیده بل چې دی د ایچ وی ای ټیسټ په نامه چې کوم ټیسټ دی هغه ته وایي کېږي هومو ویلینیک اسید سیده او 15 ایچ آی ای ای په نامه چې کوم ټیسټ دی هغه ته وایي کېږي 5 هایدروکسي انډول اسیډیک اسید ورته وایي کېږي سیده یا انډول اسیډیک اسید دی ته وایي کېږي نو که کوم ځای نو دا سبجیکټ د شروع کول د مخ څخه یو لغت په یاد وساته سیده میتابولیک یا میتابولیټ اوس میتابولیک او میتابولیټ به څه شي دا به زه دلته سر د خلاص کوم ان بایوکیمستري میتابولیټ از ان intermediate or end product of metabolism په بایوکیمیاوي کې د میتابولیټ او د میتابولیزم منځنی یا پای مسؤل دی د دې مطلب د دې جملې مطلب دا دی چې کوم بایوکیمستري چې د زموږ کوم د بایوکیمستري چې ده نو په هغه کې یعنی کیمیاوي چې موږ ورته وایو بایوکیمیاوي چې کوم ورته وایو په هغه کې میتابولیټ مطلب دا دی چې د مابینځ یعنی په مابینځ کې یا په اخره کې چې کوم محصولات یعنی کوم پروډکټ یعنی کوم شی چې پاته سو یو اوس ګوره زه یو شی جوړوم زه هم دا اوس مابینځ ته ورسېږي یو د اخر هغه مابینځ ته چې کوم شی ورسېږي یا د اخر ته چې کوم نتیجه راوځي هغه ته دا میتابولیټ وایي کېږي یعنی د یو شي څخه ته یو شی ماتول د دې مقصد دا دی په دې ویډیو کې چې کوم کیمیکل موږ وختي ویلي وو کیټاکولامینز نو د هغو څخه چې کوم اخري پروډکټ پاته سي یعنی کوم دغه چې پاته سي پر هغو باندې اوس دلته بحث کوو سیده هغه کوم انفرین او نر فینفرین باندې چې موږ خبره کړو چې دا په اخر کې په بل شي بدلیږي یا اخر کې چې کوم پروډکټ دی نو هغه اوس په دې باندې بحث کوو د په عکس کې هم زه درښکاره کوم خو لیکن په دې باندې به هم بحث وی ام ای میتابولیک بائی پروڈکٹ آف نرو ایفینفرین اینڈ ایفینفرین د نرو ایفینفرین او ایفینفرین وی ام ای مسل لخوا میتابولیک دی یا محصولات نو د دې مطلب دا دی که تا اوس ما پارت 2 ویډیو کتلی نو په هغه کې ما وویلی چې ایفینفرین او نرو ایفینفرین چې کوم هارمونز دی په دې کې په اخره کې د میتابولیک سي یعنی دی خپل ځان بدل کې یا چې دی کوم سټاپیږي یا دی بند سي نو اخري پروډکټ چې پاته سي نو هغه ته وایي کېږي وی ام ای وایي نو دی اوس هغه جمله وایي وی ام ای چې د نرو ایفینفرین او ایفینفرین اخري پروډکټ دی یعنی د هغو څه تولید شوی دی یا د هغو محصولات دی محصول دی یعنی د هغو یو پروډکټ دی صحیح نو نور مزید په دې باندې سوچ مه خرابوه ولې په د عکس کې چې زه کوم خبرو سره روان په د عکس کې درښکاره کوم اوس ګوره دا کوم هارمون روان دي دا بیا په دل چې په بل هارمون باندې یا په بل یعنی نور ضرورت نه یا هغه هارمون چې پاتې شي په جسم کې هغه نور تاوان رسي نو بیا هغه په یو بل شکل ځان واړوي یعنی دا کیمیکل چې دی په بل شکل ځان واړوي نو دوی وایي دا د هغو وی ام ای د هغو پروډکټ دی سیده هڅې چې اوس ګورو can be used to detection neuroblastoma other tumor of neural crisis origins نو د نیوروبلاستوما یا عصبي کرایسس اصل ټیومرونه کشف کولو لپاره کارول کیږي یعنی د دې مطلب دا دی وایي دا کوم وی ام ای ټیسټ چې دی دا موږ ته چې لپاره استعمالو یا موږ کوم شی په دې پیدا کوو هغه موږ نیوروبلاستوما په پیدا کوو یا نور داسې یو کینسر وي یا ټیومر وي یا سرطان وي هغه موږ په پیدا کوو یا نیورل کوم عصبي یعنی کوم ریشې چې یا کریسټس ورته وایي اوریجنز کوم چې د ریشو د خوا څخه کوم تعلقات وي د ریشو سره چې کوم تعلقات وي د هغو موږ یو بل شی په پیدا کوو سیده نور د ډېر ډیپ نه درته وایم برای سوچ په خرابېږي سیده د نارمل رینج د وی ام ای ټیسټ چې دی هغه د 1.4 بیا د 4.5 ملي ګرام پر 24 هاور یورین دی سیده دا په بولي کېږي بولي بیا 4 ساعته بولي سره جمع کېږي یعنی دا کوم شاشې بولي هر شی چې ورته وایاست نو هغه بولي سره جمع کېږي 4 ساعته ده نو د هغو دا ټیسټ لګي بیا چې د دې په ټیسټ په اخر کې به ته ورته لیکې ملي ګرام
پر 24 hours یعنی فر 24 ساعته. راځي چې مخ ته ځو. وی ا په نامه باندې کوم ټیسټ یعنی هوموولینیک اسید چې ورته وایي از ا میتابولیټ اف ډوپامینز. هوموولینیک اسید د ډوپامین یعنی میتابولیټ دی. یعنی ماته توختي ول میتابولیټ لفظ یا میتابولیک لفظ ډیر راځي سیده. نو دا چې دی دا بیا موږ هغه هورمون چې کوم وایي افینفرین یعنی کوم کټوکولامین چې دی نو د دې بیا درې هورمون و. نو یو نور افینفرین یو افینفرین نو پاره کې یو ډوپامین هم و. نو دی وایي د ډوپامین اخري چې دی د اخري کم تولید یعنی کم اخري پروډکټ چې دی هغه HAV په نامه باندې دی سیده. راځي چې مخ ته ځو. HAV presents supports of diagnosis of neuroblastoma and malignant yani pheochromocytoma دیتا وایي کېږي. د HVA شتون د نیوروبلاستوما او وژونکي د فیوکروموسایټوما او د تشخیص ملاتړ کوي. یعنې د دې مطلب دا دی، د دې جملې مطلب دا دی وایي چې دا کم HVA چې دی دا موږ سره راشي نیوروبلاستوما یا هغه کینسر یا هغه سرطان چې ملیګننټ ډېر خطرناک یو بیناني یو ملیګننټ. نو هغه د چش ملیګننټ یعنی فیوکروموسایټوما دا به د ایډلینډ ګلین یو قسم کینسر دی مخکې سر د خلاصوم. نو د دې کینسر موږ ته راشي. نو د دې شتون یعنی د دې علامات یعنی د دې پورته کېدل د دا ټیسټ موږ ته دا راشي سیده. Homolinic acid is used as a reagent to detect oxidative enzyme and is associated with dopamine's level in the brains. Homolinic acid د oxidative انزایم کشف کولو لپاره د ریجنټ په توګه کارول کیږي او په مغزه کې د ډوپامین کچه سره تړاو لري. د دې جملې مطلب دا دی وایي چې دا یعنی چې کوم اکسیډیټیو انزایم چې دی نو د هغو د کشف کولو دپاره یعنې د هغو د پیدا کولو دپاره موږ د دې د یو قسم ریجنټ په طور باندې دا استعمالوو. لکه اوس موږ چې یو ټیسټ لګوو نو هغه هلته موږ ریجنټ راخلو بوتلان ته اچو بیا وینه وراچوو نو هغه ټیسټ په معلوموو. نو دا هم وایي چې هغه کوم اکسیډیټیو چې دی نو انزایم چې دی دا موږ د کشف کولو دپاره د دې څخه د ریجنټ په کار هم ځینې اخلو سیده. لکه اوس ګورو موږ د اوبو څخه موږ د پریوللو کار هم اخلو بل کار هم اخلو. دا رقم یو مثال دی د دې د سیده. او بل دی وایي چې دا په دماغ کې د ډوپامین سره تعلقات لري خو لازمن دی چې دا د ډوپامین آخري پروډکټ دی او دا موږ سره د ډوپامین کچه هم راشي اندازه هم موږ ته راشي چې ډوپامین په جسم کې څونه شته یعنی ډوپامین اندازه څونه ده سیده. ډوپامین چې کوم هورمون دی سیده د HVA نارمل رینج چې دی هغه د 0.7 بیا 0 او د 15 بیا 0 ملي ګرام پر ډیسی لیټر یا ډیسی پر دی سیده. نو دا چې دی دا به قسم نارمل رینج په دې کې سبخه ډیر دی. هغه دلته رپورټ مخته درج کار کوم په هغه رپورټ په مطابق باندې بهم ګوره او دغه چې دی د نارمل رینج هغه څوک لس ورکی څوک 15 ورکی او دا بعض اوقات د دې والیم کتر کېږي یعنی د دې رینج د بولو کم والیم چې د بولو کم مقدار چې دی هغه کتل کېږي هغه مرسل لیکيږي او بیا دغه بعد د کراتینی په بول کې چې کوم د کراتینی لیول چې دی یعنی کراتینی کم ټیسټ چې دی هغه مګوري بیا دغه په حساب باندې دا ټیسټ ورکړي. دا ګور دلته د کراتینی د عمر په حساب باندې دغه په حساب باندې هغه ټیسټ ورکړي. لیکن د دې یو نارمل رینج چې دی هغه 15 پر دی سیده او دا ټیسټ کې په دا رپورټ کې به مینه دا سیده رپورټ ورکو کیږي. دا مخته اوس ګور دا دلته لاندې کمنټ ورسره لیکل دي دا د غور سره لیکل دي سیده. دا د نارمل رینج نور کنفیوژن مکو بس د نارمل رینج ته په په یاد وساته 0.7 در 0 بیا د 15 تر 0 یا د 10 در 0 ملي ګرام پر ډیسی سیده. هدي چې مخته اوس راخلو چې دا کوم 5-HIAA په نامه باندې نو زه مخته 5-HIAA is a metabolite of serotonin. دی وایي چې دا کم 15-HIAA په نامه کم ټیسټ دی یا کم کیمیکل چې دی دا د چه صفات دي یعنې د چه سمات شوی دی یعنې د چا آخري پروډکټ دی هغه د سیروټونین هارمون. سیروټونین هارمون بیا خپل ځان ته یو غټ پروسس لري نو هغه به په دې ویډیو په آخر کې زه در کوم صحیح ده کمنټ کې په لینک کې در کوم نور ویډیو پارت 1 پارت 2 عمر کوم لیکن دا هم در کوم صحیح ده. نو دی وایي چې دا د سیروټونین کم هارمون چې دی د هغو څخه چې کم آخري پروډکټ
یعنی هغه چې کوم په جسم کې په ځان بدلی په بل پروډکټ باندې هغه ته وایي کېږي یعنی هغه آخري پروډکټ یعنی آخري محصولات چې دی محصول چې دی هغه ته وایي کېږي 5-HIAA په نامه باندې صحیح ده. هدې چې مخ ته ځو a chemical neurotransmitter that is needed by the nerve system. 5-HIAA د سیروټونین میتابولیټ دی او د یو کیمیاوي کوم چې نیورو ترانسمیټر چې دی د عصبي سیستم لخوا ورته اړتیا لري. یعنې د دې مطلب دا دی وایي چې دا کوم سیروټونین څخه دا میتابولیټ سوی دی مات سوی دی هغه څه دی او دا چې دی د نیورو ترانسمیټر دی یو کیمیاوي مواد چې دی د عصبي سیستم ته یعنې اعصاب ته کوم چې عصبي سیستم چې دی د هغو ته ډېر اړ دی او یا اړتیا ورته لري یعنې هغه اعصاب خپله دې شي ته اړتیا ډېر لري صحیح ده. راځئ چې مخ ته ځو. mainly the brain and also needed by the special cell in the lungs and gastrointestinal tracts. په عموده توګه د دماغ او د همدارنګه د شږو او د معدې په جریان کې د ځانګړي حجرو لخوا اړین دي. یعنې دی وایي چې د دې جملې مطلب دا دی وایي چې دا کوم دغه چې دی 5-HIAA چې دی دا ډېر مخصوص یعنې ډېر مخصوص چې دی ضرورت چې دی هغه دماغ ته ډېر ضرورت دی او هغه سپیشل حجرې یعنې کوم چې مخصوص حجرې لکه اډلین ګلین داسې نورې حجرې چې هغو ته ډېر ضرورت دی یا د شږې کوم حجرې چې هغو ته ډېر ضرورت دی یا چې کوم ګیسټرو انټسټینل دی یعنې کولمې معده او دې شیانو ته ډېر ضرورت دی دا کوم 5-HIAA چې ده یعنې دا شیان ډېر اړتیا ورته لري یا ډېر تعلقات ورسره لري صحیح ده. هدې چې یو ور مخکې چې کومه جمله درته دلته بیا په هغه پشکې تکرار کېږي صحیح ده. after the body use serotonin it's degraded in the liver and is broke down to the it is metabolites include 5-HIAA which is excreted in the urine. ښه د دې مطلب دا دی د دې جملې مطلب دا دی وایي چې کله زموږ جسم دا سیروټونین استعمال کړي نو دا بیا ځي اینې ته ولاړ چې دی مطلب تخریب کړي خراب کړي یعنې اینې ته وایي چې ته مات کړه نو هغه بیا څه چم کېږي راوځي میتابولیټس یعنې بدل شي په 5-HIAA باندې یعنې په هغه کیمیکل باندې بدل شي بیا څه چم کېږي دا په هغه کیمیکل چې بدل سو یعنې په اینې کې چې دا مات سو یا تخریب سو یعنې دغه چې سو بیا دا څه چم کېږي د بولو پر لارې باندې دا وځي یعنې دا کوم 5-HIAA چې دی دا بیا د بولو پر لارې باندې ووځي صحیح ده. نو دا هارمون چې دی بیا دا رقم خپل پروسس کوي. زه دا ویډیو عکس کې هم درښکاره کوم بیا ته خپله هم لیدای شي. نور داسې خاص مسجد د دې کې کوم کنفیوژن نشته چې سړی وایي چې یار دا ډېر کنفیوژن دی صحیح ده. نارمل رینج د دې چې دی هغه 5-HIAA ده نو هغه چې ونیسي د 200 ونیسي بیا د 8 ملي ګرام پر 24 هاور باندې دي یعنی دا د دې لپاره هم 4 ساعته بولې پکار دي په اخر کې مته فر 24 هاورز ورکوي یعنی پر بولو باندې چې کوم 4 ساعته بولې دي پر هغو باندې به دا نارمل رینج ورکوي صحیح ده. په دې وسایل 270 ملي ګرام پر 24 هاورز پورې نارمل رینج دی صحیح ده. هدې چې مخ ته ځو د دې لپاره به ستا سره کم ماشین در سره چیش به ستا سره مخصوص در سره او په اخر کې زه تا ته کم کینسر ټومر چې هغه هم درښیم صحیح ده. اوس راځو ستا سره به 4 ساعته بولې لازمن در سره 4 ساعته به ته بولې دا کم بولې چې ته کوې دا به ته په یو بوتل کې جمع کوې هغه بوتل به ته بیا ور استی لیبارټري ته چارجا کوي هغه به بیا د دې بوتل څخه کار اخلي یا ته خپله کوي او د دې لپاره کوم ماشینان چې دی هغه سپیکټرو پوټومیټر ورته وایي هغه په هغه باندې هم کېږي دا 2-3 قسم ماشینان دي ماډلان یې زه درښکاره کوم او په HPLC میتډ باندې هم کېږي. HPLC باندې ما یو څه ویډیو نور هم جوړ کړی دی خو لیکن مخصوص بیا په HPLC باندې هم درښیم صحیح دا رقم دی چې پروټین سره سپریټول لپاره یو قسم ماشین دی هغه په هغه په ذریعه باندې هم کېږي صحیح په نور ماشینانو کې هم کېږي صحیح دا 3 سره ټیسټونه درښیم صحیح. اوس راځو چې موږ مخکې 3 نومان واخیستل صحیح یو نیوروبلاستوما و یو کروموسټوما و یو کته ویلې مو ډېر ښه دی که نه ویلې خو ما اوس درته وایم ګنګلیون نیوروما په نامه باندې چې کوم کینسر وي صحیح ده. نو اوس یو کینسر ګره درښیم باره به ځو مخ ته صحیح ده. نیوروبلاستوما چې ده زموږ په جسم کې اممیچور نرو ټیشو جوړ شي یعنې زموږ په جسم کې کوم چې د عصبي نساجونه چې دي یعنې هغه جوړ شي
هغه نساجونه جوړ شي چې بالغه سوي نه وي، هغه خپل ځان ته خپل ځای ته سم نه وي رسېدلي، نو هغه خپل وخت ته نه وي رسېدلي، هغه زموږ په جسم کې ګروت پیدا کړي. نو دا رقم قسم ته نیوروبلاسټوما وایي سي ده. نو دا چیرې پیدا کېدای شي؟ په اډرنل ګلینډ کېدای شي، په غاړه کې کېدای شي، په چیسټ کې کېدای شي، په سپاینل کارډ کې کېدای شي. یعنې غاړه سو، سینه سوله او دا کوم د ملا لید دی په دې کې دا کېدای شي. یو دی پیو کروموساټوما. دا بیا داسې کینسر یا داسې ټیومر یا داسې سرطان دی چې دا زموږ په جسم کې په اډرنل ګلینډ کې کېږي، یعنی کوم چې زموږ اډرنل غدود دی په دې کې دا کینسر پیدا شي. یو دی ګنګلیو نوروما په نامه باندې. دا داسې دی چې کوم ګنګلین دی، کوم نرو فایبر چې دی یا اټونومیک نرو فایبر ورته وایي. دا اوس ګوره تا که نیورون حجره لیدلې نو په هغه سر کې دا چې ریشې یا په مابینځ کې یوه لیکه کش شوې ده، بیا داسې یو ریشې په دا عکس کې هم زه ښه کوم، د مابینځ کوم ځای چې دی دې ته فایبر وایي کېږي، نرو فایبر وایي. یعنې په دې کې کوم کینسر چې جوړ شي نو دا کینسر ته ګلینو نیوروما په نامه باندې وایي کېږي. د دې یو کوچنۍ جمله هم درته وایم، بیا به دې مخ ته نور هم ساده خلاص کړم. ګنګلیو نوروما are rare tumor that most often start in the autonomic nerve cells. ساده خلاصو نرف کوم چې ما ویل درته اټونومیک نرف سیل فایبر چې دی په هغو کې دا ګروت پیدا شي. نو دا خو ډېر ځای کې دا کوم چې دا نیورون حجرې چې دا بیخي هر ځای دي، په سینه په ډېر ځایو کې سره یي، په غاړه په ملا کې. نو دی هلته ولاړ شي یو ځای ما ځان ګروت ورکړي. لکه اوس دا ما یو عکس راخیستی دی، سټي سکین دی، دا په چیسټ کې د کیویټي کې د ځان ګروت کړی دی، یعنې غټ شوی دی. دې ته هغه کینسر وایي کېږي، یعنې ګنګلیونو نیوروما په نامه باندې چې کوم کینسر دی وایي کېږي، یعنې دغه کینسر دی. نور کوم ویډیو خوښ سوي کوشش کوئ چې بل ته فایده ورسوي، او که زه کوم ځای بند سوی یم هغه ته بیا خپله دوه مرې سره شاوه مخ ته که چې ویې ګورم.